د وجود غوه مې د هر قصاب په تخت پرته ده، د وخت تیره چاړه فقط زما په بخت پرته ده. زمونږ په وینو دوی تمام جنګونه وګټل، خو زمونږ په وینو دوی تمام جنګونه وګټل، خو زمونږ وینه په مقام لا د شکست پرته ده. د بادشاه خوښه ده چې هره فیصله کوي وس، د بادشاه خوښه ده چې هره فیصله کوي وس. یوه چټۍ مې ورلېږلې ده په تخت پرته ده، د خولې په ور مې را بهر نه کړه تر اوسه پورې، د خولې په ور مې را بهر نه کړه تر اوسه پورې. یوه ګیله مې د زړه کور کې له ډېر وخت پرته ده. عرفانه ما ته یې راحت چرته راکړی نه دی، عرفانه ما ته یې راحت چرته راکړی نه دی، خو زندگی مې په وجود کې په راحت پرته ده، خو زندگی مې په وجود کې په راحت پرته ده.